جمعه ده جړای ده او ساړه ډیر دی او د تنهایی دردونه خ ډیر دی جمعه ده جړای ده او ساړه ډیر دی او د تنهایی دردونه خ ډیر دی تا د خدای په خیر کلی تراولی مړستا کمې ده نور هر څه ډیر دی ساګ به د شړشم وی د خپل پټی خرو به د خپل جرندې وړ ډیر دی د رنگو بنگو لارو او کوسو خیال می ساتای چې ننګ در باندې کوم د پښتو خیال می ساتای ګوتمه به وی ګومنز به وی رومال به وی خو وی با د لاس د ټولو نخو نیخانو خیال می ساتای د رزق په تکلو زم په ورانو ورکو لارو کوم شو یارانو د بچو خیال می ساتای هنرمندو د پولادو غرونه مات کړه به هنرو د یو بل سرونه مات کړه پښتانه یو شاباسي زری زری کړو په پردی جنگ کې مخپل سرونه مات کړ دغه دوه شیرونه ورته وایم چې خاطر غوندې د عشق چپې رښتیا وهلی یم ممتازه تازار او زه بلا وهلی یم سایل نه یم صابر نه یم زیار نه یم خو یاره زه هم د ملکان مست هوا وهلی یم هغه راته شروع له یک هزاره کړې وه پښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه او که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یېرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه نه د بل یې نه زما یې لمر سپوږمۍ یې د هر چا یې ستا دا ټوله پښتونخوا ده ته د ټولې پښتونخوا یې ته د هر چا زلفې چیړې د علم د غره هوا یې ناساپی مخې له راغلې وارخطا یم وارخطا یم بس نه ځکه یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زموږ په لار به نه ځې زه به موسکی شانتي شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به دې مور له لاړې تا به دې مور ته ویل ما سره لوبې نه کوې مور به دې قهر شو راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت را یاد کړم ځان سره وجاړم او ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاګل و منیر رښتیا پاګل دی نه شې واده په کور زړه شې چې په دیدن د رور مړه شې ټوټې ټوټې وړه وړه شې د سرې ډولۍ په ارمان مړه شې او نصیب دې مشه په نکریزو سره لاسونه عقل ارې دې د سپین بشره چغې مه وخه غلی شه زما د زړه پرهره چغې مه وخه تلې لاړې بیا خولې له واپس جانانه نه راځي وس راته اشنا د بام د سره چغې مه وخه او مونږ باندې لا خپله غریبي د حړ روجي نسي واوړه مونږ نه تیر شه زه اختره چغې مه وخه تاله د کابل د اور بسري رالوتلې دي دا په پوکو نمرې پېښوره چغې مه وخه او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چاخه نه لګي یلې ونی ماته د ګودره چغې مه وخه ستا هر قدم ته چې نظر په لار غوړېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم ته چې لورایا شي ښکاره زړګی درزېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم دواړه چې یو بل نه خبره د خپل زړه پټو خبرې ختمې شي سبا نه وایو یاری کوو او هم لګیا یو یارانه پټو خبرې ختمې شي سبا نه وایو او ته چې له مانه روانېږې زړه خوږېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په نه خبره چې خفه شم ګیلې کوما ګلابه دا چل خو په مینا کې وي ته چې خبرې لنډوي او زه اوږدې کوما ګلابه دا چل خو په مینا کې وي دا ستا چې ماته یاره تا ته رنګ زیړېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم
پزان می شکشی چی مین دکڑم او داز چی پانی ڈکو مستانو من لکم دالی ون توب نده خالی دسنا لکا پزان چی ستاد منی تابی زون لکم دالی ون توب نده خالی دسنا او خبر اوران دا چی اقل سو رسیگی زما پزان می شکشی چی مین دکڑم.